بسم الله الرحمن الرحیم. په ورډ پروګرام کې د کراس سیکشن دنده څه شه ده؟ راځئ په دې ویډیو کې درسره څه کوم شریک کړم. تاسو به راسئ ورډ پروګرام ته او بیا به راسئ انزرټ ته. انزرټ کې به تاسو ته یو فایل کراس ریفرنس راسي چې کراس ریفرنس څه ته ویل کیږي او څه دنده څه ده. د دې دنده دا ده، تاسو به راسئ لومړی صفحه به چې خالي کوي کنټرول انټر وهئ. لومړی صفحه مې خالي پرېښودله، بیا وایم چې ولې مې خالي پرېښودله او زه غواړم د لیکنې سایز څه کړمه، لږ زر یې غټ کړم. کنټرول او لوی قوس باندې څه کې لیکنې سایز غټېږي. زه ورته لیکم چې دلته کابل کابل او دا چې کوم ورته انتخابوم دا به انتخاب کې او بیا به راسي دلته هوم ته. هوم کې به څه دلته هیډینګ ورکړئ، چې ورکړئ هیډینګ 1 به ورکړئ. اوس به راسي بیا به دلته انټر کې او دلته به دغه کود چې مطلب د دې کود څخه دا چې یو لیکنه زر ولیکو چې RAND او قوس بند شروع انټر. دومره لیکنه د کابل په اړه کې وکړه. غواړئ یو بله صفحه واخلئ، کنټرول انټر کړه. زه اوس تاسو ته مثال درکوم چې دا ولې زه داسې کوم. اوس فرض کړه زه دلته راځمه لیکنه کوم مزار ولیکه، دا چې انتخاب او بیا څه وکړه زه دلته هیډینګ ورکوم. بیا راځم دلته لاندې انټر کوم او دلته څه لیکنه ورته کوم RAND او قوس بند قوس شروع او دا انټر مو که دومره لیکنه وکړه. اوس زه راځم کنټرول انټر بیا کوم بله صفحه اخلم. دلته لیکم ورته لیکم هرات. زه ورته هرات مو لیکه. دا څه کوم انتخابو دا انتخاب که او دلته هم یو هیډینګ ورکوم او د هرات په اړه څه کوم دلته لاندې معلومات لیکم. چې اوس خو په دې خاطر معلومات نه لیکم چې ویډیو خالي زه مثال درکوم. RAND او قوس بند قوس شروع انټر کړم، معلومات مو ولیکل. د دې په واسطه موږ دا کار کوو چې د لومړۍ صفحه کې د لینکونه جوړو. مطلب دا په لومړۍ صفحه کې په لومړۍ صفحه کې به تاسو ودرېږئ او دلته به څه وکړئ د دې لینکونه غواړم زه څه کومه چې دلته په لینک کلیک وکړم ډایرکټ همغې صفحې ته لاړ شئ. تاسو به انزرټ ته راسئ او کراس ریفرنس ته راسئ. کراس ریفرنس کې به لومړی تاسو ته دلته یو ریفرنس ټایپ درکړي چې په کوم ریفرنس تا څه کړي دي دا هغه دې جوړ کړي دي. په بوکمار باندې فوټ نوټ باندې همداسې که هیډینګ موږ دلته هیډینګ ورکړی عنوان ته. هیډینګ به انتخاب کې، که تصویر و تصویر به انتخاب کې، که ټیبل و ټیبل به انتخاب کې، که هر څه و هغه به ته مربوطه، که ټیبل و دا ټیبل یا پیګر تصویر به انتخاب کې یا د جدول لپاره. نو موږ څه انتخابو دلته فوټر هیډینګ مې انتخاب کړه. ښه تاسو راسئ وایي تاسو 3 دانې څه کړي دي هیډینګونه یو هغه ته ورکړي دي، مطلب عنوانو ته ورکړي دي. کابل به انتخاب کړه، دا به انزرټ کې انزرټ به ووهئ. کله دې چې انزرټ کړه او دلته راسه دا باندې انتخاب کړه، دا انټر کړه. مطلب دا چې په لومړي خط کې مې کابل راوسته، په دویم کې غواړم مزار باندې کلیک کړه او دلته دا هم انزرټ کړه د لینک په شکل باندې. دا اډ کړئ درسره. دلته راسه ودرېږه، بیا هم انټر کړه. بیا راسه دلته په هرات ودرېږه، د هرات باندې کلیک وکړه او بیا څه وکړه انزرټ کړه. دا هم څه کړه درسره اډ یې کړه. بل دلته یو بل آپشن ده، که غواړئ چې دلته هغه هم ورکړ سي، مطلب چې دلته داسې هغه ورکړل شي لکه پیج نمبر هم ورکړي چې کابل په معلومات په کومه صفحه کې دي. دا زیاتره ګوره مونوګراف کې کارول کېږي چې اوس دومره خیر تاسو به نه ښکاري، خو کله چې مونوګراف هغه ته ورشي دا زیاتره دا کارونه په مونوګراف کې دي. تاسو به دا انتخاب کوئ کابل. فرض کړه زه غواړم د کابل هغه پیج نمبر دلته راولم، نو دا نه چې ته لاړ شئ پیج نمبر انتخاب کوئ. تاسو به څه کوئ، زه ټیپ بټن وهمه. ټیپ بټن مې ووهله، د 10 ډاټو په اندازه فاصله اخلي. بیا به دلته راسئ او تاسو به ورته پیج نمبر انتخاب کړئ. پیج نمبر مو چې انتخاب کړئ بیا ورته کابل باندې کلیک وکړئ. کابل په کوم پیج نمبر کې ده خالي انزرټ ووایئ، ډایرکټ پیج نمبر یې درته ښیي چې په 2مه صفحه کې. راسئ مزار ته، د مزار باید دلته کلیک وکړئ او دا چې کوئ همداسې ټیپ بټن ووهئ چې دلته راسئ او ورته مزار ته راسه چې مزار باندې کلیک وکړه او دلته ورته ووایه چې ماته څنګه پیج نمبر یې وښیه او دا انزرټ کړه. د ده هم پیج نمبر یې څنګه انزرټ کړه درسره. همداسې راسئ هرات باندې او دا ټیب ووهه، کنټرول زیډ کړه، دا ټیب ووهه، ټیب به کلیک کې او بیا به څه وکړئ هرات به ووهئ او بیا پیج نمبر هم او انزرټ کړه. پیج نمبر یې څه کړه درته درکړه. اوس به څه کې کلوز به کې. اوس دا تاسو کوئ چې دا انتخاب هم کوئ او بیا دلته انزرټ ته راسئ. انزرټ نه بیا چې ورته کنورټ ټکسټ ټو ټیبل نه به بیا څه وکړئ دا ټیب تیار انتخاب د هغه به کې اوکې به کوئ. ډایرکټ درنه چې کې ټیبل جوړېږي، په ده باندې مخکې خبرې کړي دي. نو اوس تاسو وګورئ دا ما سره اړ څه
تاسو اوس راسئ په ده باندې کلیک وکړئ. دا اوس لینک ده ګوره لیکنه خالي نه ده. اوس تاسو په کنټرول ونیسئ. زه ورته وایم ما د کابل معلومات مې پکار دي. کنټرول ونیسئ په ده باندې کلیک وکړئ. ډایرکټ څه ته راغی د کابل معلومات صفحې ته راغی. که دا 10 صفحې 20 صفحې هر څو وي تاسو کولی شئ دته راسئ. بل راځه لکه زه راځم دلته ورته په مزار باندې کلیک کوم. کنټرول ونیسه مزار باندې کلیک کړو. ډایرکټ کومې صفحې ته راځي د مزار هغه ته راځي. او همداسې بل راځي په هرات ته هرات باندې کلیک وکړه. پورته به راسي په هرات کنټرول ونیسه کلیک وکړه ډایرکټ د هرات هغه ته راځي چې مطلب کوم معلوماتو ته یې چې هره صفحه کې خپل ځان را رسوي ورته. ښایي دلته یو کس وایي چې اصلا دا د څه په خاطر استفاده کوي. اصلا زه د استعمال ځای تاسو ته وښیم. تاسو به راسئ یو کتاب ته. زه راځم دلته یو کتاب اوپن کوم. دا د انجینرۍ یو کتاب ده خو څه ده ستاتیک په نامه ده. او تاسو ته وګورئ دلته تاسو په دغه کوم هغه پی ډي اف کې چې دا اوپن کړی ایډوب پی ډي اف ده په دې کې تاسو ته داسې کراس ریفرنس درکړي. زه ورته وایم چې زه د نیوټن قوانینو ته لاړ شم. نیوټن قوانین انتخاب کړه ډایرکټ هغه ته ځي. زه ورته وایم چې پرابلم سولوشن ان سټاتیک انتخاب کړه ډایرکټ همالته ځي. اکوالیبریم انتخاب کړه ډایرکټ اکوالیبریم صفحې ته ځي. دا نشته چې ته اوس ټکی ټکی کې ولټېږې. دلته راسه خپل هغه به ریفرنس ورته جوړ کړي دي. بیا پی ډي اف کې هم تیار ورسره څه کوي دلته بوکمارکو کې تیار ورسره راځي. هر یو هغه ته چې انتخاب کې ډایرکټ مربوطه صفحې ته څه کوي ځان رسوي. نو دا د ده لومړی دنده وه چې د کراس ریفرنس څه دنده لري. بله دنده هم تاسو ته غواړم په دې ویډیو کې واضح غواړم چې یو بل مثال هم تاسو ته کې درکړم. فرض کړئ موږ څه جوړ کړی یو دانه جدول جوړ کړي یو سروې وکړه او په دې جدول کې زه غواړم چې دغه ورته اډ کړم ایران او لاندې دوهم هغه کې غواړم چې ورته ولیکم چې چین. دا یو سروې م کړې ده. تاسو خالي زما هدف دلته دا چې تا د انزرټ ریفرنس یا د هغه د کراس ریفرنس دنده بله څه شی ده. نو تاسو به څه وکئ لومړی دا انتخاب کړئ چون دا ځینې مباحث تاسو نه دي ویلي. ریفرنس به راسئ. ریفرنس کې به تا انزرټ کاپشن کې دلته آپشن ده هلته به ته اډ کړئ چې جدول نوم به ورکړئ. دلته جدول نوم ده تاسو به دلته راسئ د لیبل کې جدول به ورته انتخاب کړئ. جدول مو چې انتخاب کړئ راسئ دلته جدول ته ورکړئ. زه ورته وایم لومړی سروې جدول تیار خپل ورسره راغلی او دا چک اوکې که. بل همدغه جدول غواړم اوس څه کوم کاپي کوم انتخاب کنټرول سي او غواړم چې بل هغه ته کنټرول انټر بله صفحې ته راغلم کنټرول وي مې کړه. غواړم دغه یو څو دانې داسې هغه هم تغیر کړم چې تاسو ته لږ ویافته وسي. غواړم داسې رنګ مې ورکړه او څه عددونه مې دا تغیر کړه. غواړم ورسره دوه داسې یو بل عدد کې اډ کړم چې تاسو ته ویافته ولګېږي. ښه غواړم دته یو څه وکړم یو هغه ورکړم ریفرنس نه دا انتخاب کړه ریفرنس ته راسه او دا انزرټ کاپشن نه انزرټ کاپشن کې دلته ورته وایي چې دوهم جدول د دوهمه سروې ده راسره دا مې په دویم کال کې کړې ورته دوهمه سروې ورته انتخاب کړه او دا اوکې کوي. اوس ګوره جدول نوم واخیسته. اوس زموږ هدف دا ده چې د کراس ریفرنس دلته طنز څه ده. لومړۍ صفحې ته راځم د لینکونه جوړم. ګوره دغه مباحث چې دي زیاتره پر مونوګرافو کې په محصلین نه غواړي چې مونوګراف کې باید ته دغه موضوع باندې آګاه اوسې. دا چون هم د تنه مونوګرافو کې نه نور ځای کې اداراتو کې هم دا کارول کېږي خو تاسو باید دا په ښه دقت سره غوږ ورته ونیسئ او زده یې کړئ. اوس راغلی په د لومړۍ هغه کې صفحې کې ودرېدم او غواړم د ده لینکونه جوړ کړم. د خالي جداولو یا جدولو څه وکړم لینکونه جوړم. راځم انزرټ ته به راسئ کراس ریفرنس ته کراس ریفرنس کې به راسئ. تاسو به دلته ډېر هغه به وخت ته موږ هغه انتخابوو مطلب چې کوم یو څه انتخاب کړی و لکه هیډینګ انتخابوو. اوس به تاسو جدول انتخاب کړئ. جدول مو انتخاب کړئ. دوه جدول راغلي. لومړی جدول لومړی سروې ده انزرټ کړه راته اډ یې کړه راته انټر کړه کنټرول زیډ ځکه دلته څه وکړه زه دا کلوز کوم کنټرول زیډ او بیا انټر کوم. انټر مې چې کړه بیا راځم کراس ریفرنس ته کراس ریفرنس کې ورته ماته دوهم هغه هم څه وکړه یو لینک را سره انزرټ کړه. دا مې هم انزرټ کړم. اوس یو کس وایي چې زه غواړم د ده نمبر دی هم پیج نمبر دی نو ټیپ بټن ووهه. ټیپ بټن دې چې وله بیا راسه دلته او دلته ورته انتخاب کړه چې ماته پیج نمبر راکړه. پیج نمبر دې ورته اوکې دا هم د لومړۍ کې ودرېږه چې ته د لومړي جدول څه هغه پیج نمبر غواړي انتخاب کړه ورته پیج نمبر راغی. اوس په دویم ته ودرېږه دلته دوهم انتخاب کړه ټیپ بټن ووهه چې هغه جدول څه سي پیج نمبر دې انتخاب کړی راسه دوهم جدول سروي هغه ووهه اپشن دا او انزرټ کړه.
اوس د ده هم جدول څه را سره انزرټ سه. تاسو ګورئ دا لومړۍ صفحه ده چې اوس کار کوي، دا دوهمه ده او دا هم درېیمه ده. اوس دا خو م جوړ کړه. اوس زه ورته وایم چې ما اوس د لومړۍ سروې څه ته چې لومړۍ سروې کې فرض کړه ما سروې کړې، استاد تاته وایي چې زه خالي غواړم د لومړۍ سروې جدول دې وګورم. اوس به ته داسې کوې چې دا 40 صفحې مونوګراف یا 100 صفحې دې لیکلی ټکی ټکی به ګورې ته ودرېږي چې دا اوس کوم ځای کې ده. داسې څوک نه کوي، لینک یې جوړوي. ښه د لومړۍ سروې هغه ته ځي جدول ګورې راسه کنټرول ونیسه او په ده باندې کلیک وکړه. ډایرکټ دا ده لومړۍ سروې جدول ته راغی چې دغه د افغانستان کې دومره ولسوالۍ، دومره کلي، دومره بندونه، دومره پلچک په دغه کال کې جوړ شوي وو یا وران شوي وو یا بل داسې هغه وو، یا چین کې پاکستان کې ده څه شو وشو. ښه غواړې په دوهم هغه ته راسې چې د دوهم اپشن یا د دوهمه سروې ماته معلومات راکړې، کنټرول ونیسه په ده باندې کلیک وکړه. کنټرول دې ونیو دا داسې لرې کړه او دا کنټرول ونیسه، کنټرول په ده کلیک وکړه. ډایرکټ به تا ته چې دا مې په نښه کړه او دا هغه مې لږ بدل کړه تاسو چې دغلته پرې پوه شئ. اوس تاسو دوهم هغه ته یې څه کړه درته راوستې دوهمه سروې دومره بندونه کلي دومره وکې ده ټول څه سوي دي، مطلب هغه موقعیت د جداول تاسو ته راغله. همداسې که چېرته غواړئ یو عکس وي، فرض کړه تا مونوګراف کې 20 عکسه جوړ کړي، نو ته باید دته کراس ریفرنس څه کې جوړې کړې چې تا ته استاد وایي ښه ما ته دلته او تا په خپل مونوګراف کې دی هغه اډ کړی ده، د یو کوري عکس یې اډ کړی ده، مطلب د دغه موضوع کې د دغه عکس اډ کړی ما ته یې راوښیه. بیا به ته ګرځې نه چې ته داسې ورته وګرځې، ډایرکټ دلته څه کوي لینک ورته جوړې کړي، انتخاب پرې وکړه، ډایرکټ هلته ځي در سره. نو الله دې وکړي چې تاسو په کراس ریفرنس په دنده باندې پوه شوي یئ. نو انشاءالله چې په دغه دوه دندې زده کړې وي، نور انشاءالله بیا په هر هغه کې تاسو مخته ځئ. نو که چېرته دا ویډیو مو خوښ شوي زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د نوټیفیکیشن اله در سره آن کړئ، تر هغو چې موږ کومه نوې ویډیو ریکارډوو او اپلوډوو چې تر ټول نه مخکې تاسو ته درس یافتو تاسو ترې مستفید سئ. نور مو پر لوی الله تعالی سپارم. نور نو ښه وخت ښه چارې.